مهمو خبرنو سر ټکی. زمغه خواندو ده د کار او د تعلیم زمينه برابر شي. به خاطر جذب سرمایه‌گذاران داخلی و خارجی کمیته ایجاد شده و طی دو سال گذشته وضعیت اقتصادی را خوب گفتند، واقعا که کارهای اقتصادی صورت گرفته. د لوی یو بخون کې خدای په نامه سلامونه او وخت مو په خیر. لا یو ټلویزیون څخه تر دې مهال وروسته یو مهم خبرنو ته خراغلاست. د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت شورا ویان جان کربی وایي چې اسلامي امارت خپل مکلفیتونه په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو د حقونو په برخه کې کړې ژمنې پوره نه کړي، په رسمیت به ونه پیژندل سي. په همدې حال کې د پاکستان موقت لومړی وزیر انوارالحق کاکړ وایي چې د افغانستان د سرپرست حکومت په رسمیت پیژندلو ته پام نه کوي، خو له کابل سره به د اسلام آباد پر اندېښنو خبرې وکړي. له بلې خوا په افغانستان کې د روسیې ځانګړي استازي زمیر کابلوف د افغانستان په اړه د مسکو د غونډې په څنډه کې د اسلامي امارت نړیوال مشروعیت له وخته وړاندې بللی. دا څرګندونې په داسې حال کې کېږي چې اسلامي امارت تل ټینګار کړی چې د رسمیت پیژندنې لپاره یې ټول شرایط پوره کړي دي. ثابت احمدزی له نورو جزئیاتو سره. عدم اصلاحات و تغییرات در نظام افغانستان و همچنان عدم پذیرفتن شرایط جان و ملی به رسم شناختن طالبان، ای فضای گنگ و ای حالت و خبرهای زد و نقیص بودن گروه های توریستی، نبودن گروه های توریستی، ای همه تشویش را برای کشورهای همسایه و حتی تهدید بر امن داخلی کشورها را نشان میده. د اسلامي امارت د رهبرۍ له فرمان سره سم د اقتصادي مرستیالۍ تر چتر لاندې د وزارتونو ترمنځ د پانګونې کمیټه جوړه سوه.
د وزیران شورا د اقتصادي مرستیال دفتر وایي دا کمیټه د کورنیو بهرنیو پانګوالو لپاره د لازمو اسانتیاو د برابرولو په موخه جوړه سوې څو په دولتي ادارو کې له بیوکراسۍ څخه ډډه وسي. په ورته وخت کې د وزیرانو شورا د اقتصادي مرستیالۍ دفتر ټینګار کوي چې اسلامي عمارت په تیرو دوو کلونو کې په اقتصادي برخه کې هڅې کړي او ښې پایلې ترلاسه کړي دي. سرمایه گذاری مستقیم داخلی و خارجی باعث ایجاد مشاغل جدید و همچنان افزایش بهره‌وری و روابط خوب بین کسب و کارها و همچنان کشور افغانستان در سطح جهان میشه و نقش مهم در قسمت رشد و توسعه اقتصادی داره. به خاطر جذب سرمایه‌گذاران داخلی و خارجی کمیته ایجاد شده و تا دو سال گذشته وضعیت اقتصادی را خوب گفتند، واقعا که کارهای اقتصادی صورت گرفته، اما این کارهای اقتصادی کافی نیست، باید کارهای زیاد صورت بگیره در داخل افغانستان. عواید سرانه باید بالا بره، جلای فرار جوانان باید در افغانستان گرفته شود، همچنان زمینه کار برای جوانان مساعد شود تا جوانان در داخل کشور مصروف زندگی خود شود. در وقت ما میتونیم بگیم که کارهای اقتصادی صورت گرفته. د برېټانیا د دینی عالمانو د بورډ غړی شیخ حمید محمود وایي اسلامي مرد د نجونو لپاره یوازې عصري زده کړې په موقت ډول ځنډولې دي. هغوی چې په دې وروستیو کې له افغانستان څخه د برېټانیا د دینی عالمانو له یوې ډلې سره هېواد ته راغلي وه، په یو خبري ناسته کې ټینګار وکړ چې زده کړه په بشپړه توګه د نجونو پر مخ نه ده تړل سوې او نجونې د زده کړې لپاره بدیلې لارې لري. د هغه په وینا په افغانستان کې نجونې د پوهنتون تر کچې تدریس او دیني زده کړې لا هم روانې دي. دا په داسې حال کې ده چې د بشري حقونو د څار سازمان په افغانستان کې پر ښځو نجونو د بندیزونو په لګولو نیوکه کړې ده. So that's the first thing. All girls.
So if they want to become teachers, او دا چې ملګري ملتونه همیشه شوار ورکوي او غواړي چې د افغانستان د خلکو سره کومک وکړي، ښه به دا وي چې د شوار نه راووځي، عملي ګامونه پورته کړي تر څو زموږ تاسو هیواد کې زموږ تاسو هیوادوال په خپل کور په منځ کې وشي کړی چې همدغه آرامش پیدا کړي او دغې څه شو په پسې چې دوی نورو هیوادونو ته ځي چې هغه وشي کړی په خپل کور منځ کې خپل امیدونه پوره کړي. د کورنی چارو وزارت د نشې توکو په وړاندې د مبارزې معینیت ملکي مرستیال عبدالرحمن قاسمي په کابل کې د ایران له مرستیال سفیر غلام رضا نجاري او په پاکستان کې د افغانستان له مرستیال سفیر محمد جنید سره جلا جلا لیدنې وکړې. د کورنی چارو وزارت وایي په دې غونډه کې له نشې توکو سره د مبارزې په برخه کې د ګاونډي هیوادونو پر همکارۍ خبرې وشوې. چارواکو په دې ناستو کې ټینګار کړی چې له نشې توکو سره مبارزه او له منځه وړل د ټولو هیوادوالو ګډ کار دی. پړی نور حال په دې رپورټ کې. بهتر است که امارات در این مورد مسئولانه عمل کنه، چون مواد مخدر دشمن است بر مردم افغانستان و آینده مردم افغانستان ضربه میزنه، رشد اقتصادی افغانستان، رشد فرهنگی و علمی افغانستان. بنابراین بنابراین خود مستقلانه کوشش کنه که در مورد به صفر رسانیدن مواد مخدر برنامه ها تهیه کنه. د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت له پاکستان څخه هیواد ته د څه باندې 200 کسانو د راستنیدو خبر ورکوي. دغه وزارت زیاتوي چې دغه کسان د وږې په 25مه هیواد ته راستانه سوي او له دې ډلې 400 کسان یې د مرستو د ترلاسه کولو په موخه د مهاجرت نړیوال سازمان ته ورپېژندل سوي دي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ د پاکستان موقت لومړي وزیر انور الحق کاکړ ویلي وو چې یو پالیسي غوره کړې چې له مخې به پاکستان ته د افغانانو د ناقانونه کډوالۍ مخه ونیول سي. هغه دا هم ویل چې له افغانستانه ناقانونه کډوال به له پولې بیرته خپل هیواد ته ستانه کړي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو د وجې صندوق یا یونیسف په وینا په نړۍ کې 323 میلیونه ماشومان په خورا بېوزلۍ کې ژوند کوي. دغه سازمان ویلي چې په دې شمېرو کې 14 میلیونه افغان ماشومان هم شامل دي او عاجلو بشري مرستو ته اړتیا لري. یونیسف دا هم زیاتوي چې په افغانستان کې د بیکارۍ زیاتوالی د دې لامل سوی چې په افغانستان کې له هرو 15 ماشومانو څخه یوې کار ته اړ سي.
راه حل مشکلات مردم چشم برا بودن به کمک های جهان نیست. باید ملت ما پای خود استاد شوه و وظیفه دولت است که زمینه فقر زدایی و ایجاد جای کار فراهم بکنه. فقر حاکم در افغانستان و سایر کشورهای جهان متاسفانه ریشه در عوامل سیاسی، نظامی و استخباراتی دارد و او هم متاسفانه توسط کشورهای مقتدر اقتصادی بالای توده‌های محکوم و مظلوم تحمیل می شود. د برازیل د امازون په ځنګلونو کې د خراب هوا له امله د یوې وړې الوتکې څوار لستنه سپرلۍ په یو هوایي پیښه کې مړه سوی دي. دغه کوچنۍ الوتکه د امازوناس ایالت د پلازمېنې مانوس او د برلوسلس د لرې ځنګلي ښار ترمنځ د خپل 400 کیلومتره سفر پای ته رسولو په حال کې و چې دغه پیښه رامنځته سوه. له بل لوري په داسې حال کې چې پر اوکراین د مسکو د برید له پیل څه باندې شل میاشتې تېرې سوي، د شمالي اتلانتیک تړون سازمان یا د ناټو عمومي منشي ینس ټولټنبرګ وایي نړۍ باید په دغې باد کې اوږدې جګړې ته چمتووالی ونیسي. او د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان وایي کاړتیاوې انقره کولی سي له اروپایي ټولنې څخه جلا سي. په دې اړه نور جزئیات په دې ویډیو کڅوړه کې.
او په پای کې لغبل ټول خبري او تخنیکی همکاران مننیز مګروان خبري ټولګه هم دلته پای ته ورسیده. تربیه مل.